مور چې می نظر پالمارو کې اچولې ده اوس می ستا تصویر د کار جامو کې اچولې ده او زه د ساختونو په شان ولې کړم وایس کم ستا تصویر می ځان ته په اوبو کې اچولې ده او مینا او مذهب می دوانه یو زیل راوستی دی ستا د زلفو تار می په تسبو کې اچولی دی او ستا د ارمانونو د جوټې په انتظار یم غم می د یادونو په زنګو کې اچولی دی او هسې د نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې ستا د ښایست لمبو ته نه رسې د اور لمبې او چې د ټوپک د لاسه بلې کړې کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوپټم مړې کوي خور لمبې ناروغه مور کچه کوټه په شړق باران او لوږه ناروغه مور کچه کوټه په شړق باران او لوږه مونږ کره بلې باغ سروې دا څلور لمبې او نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مو په کور لمبې